د سپیشلی مهربان او بخون کې خدای پنامه سلام درنولدونکو زره هلال زایمه تاسو له شمشاد رادیو تلویزیون څخه د تودو باسونو پروګرام ګوري او اوري له هر څه نه وړاندې تاسو ته د روژې د مبارکې میاشتې مبارکي وایم. وروسته له هغه نه په چین کې د افغانستان په تړاو سیمه ییزه دوه ورځنۍ ناسته پای ته ورسېده. په دغه ناسته کې د اعلامیې په ترڅ کې له اسلامي عمارت څخه غوښتنه سوي چې تاسو باید د مشمول حکومت رامنځته کړئ، بشري حقونه نقض نه کړئ او ښځو ته حقوق ورکړئ. په تیرو اتو میاشتو کې اکثریت نړیوال او سیمه ییزې غونډې چې ترسره سوي همدغه درې موارد له اسلامي عمارت څخه غوښتل سوي. بل خوا د افغانستان لپاره د امریکې پخوانی ځانګړی استازی ډاکټر زلمی خلیلزاد پاکستان ته راغلی. هلته یې له پاکستاني نظامي چارواکي قمر باجوه سره د افغانستان په تړاو کتلی. د نن شپې باس مو په چین کې د افغانستان په تړاو د دوه ورځنۍ ناستې پای ته رسېدل او پاکستان ته د زلمی خلیلزاد راتګ ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو نظامي کارپوه ډګروال کامران امان، قومي مشر او سیاسي کارپوه حاجي محمد موسی سادات او له لندن څخه سیاسي او نظامي کارپوه ښاغلی اسماعیل غرنی. تاسو ښه راغلاست، وایم پخیر راغلاست پروګرام ته. غرنی صاحب، د چین غونډه څنګه پای ته ورسېده؟ مننه د لوی خدای په نامه. زه هم تاسو درنو میلمنو او خپلو ویاړلي ولس ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم او د روژې لومړۍ مبارک ورځ ټول ولس ته مبارک باد وایم. دا غونډه د ګاونډیو هیوادو د بهرنیو چارو د وزیرانو درېیمه غونډه وه، لکه چې تاسو وویلې، او امیر خان متقی هم ورکې ضمناً میلمه بلل شوی و. تر دې دمخه تهران کې غونډه وشوه، په تریوکا غونډه وشوه، د اسلامي هیوادونو غونډه وشوه، په دوحه کې، په ناروی کې غونډې وشوې. دا ټولو غونډو کې، کنفرانسونو کې، په مشخصه توګه د بشري حقوقو، د ښځو د حقوقو، د ښځو د زده کړو او کار، سیاسي بیان ازادي او ټول شموله حکومت په اړه طالبانو ته په مشخصه توګه کورنۍ دنده ورکړل شوه، سپارښتنې وشوې. متقی صاحب هم ژمنې وکړې، خو په خواشنۍ سره د دې کنفرانس په درشل کې د یو شمېر مغرض کړیو په لمسون نه یوازې چې شوې ژمنې ترسره نه شوې، بلکې د هغه پر خلاف نورې کړنې هم ترسره شوې چې په ملي او نړیواله کچه د متقی صاحب هغه شو ژمنو باندې د بطلان کرښه وایستله. په بیمانه او بی مفهومه خبرو د جنجنونو دا وګوره، دا ډیره مهمه خبره وه. خبرې دا وې چې چین غواړي له افغانستان سره روابط نږدې کې یا نږدې اړیکې ولري. آیا دغه یو څال ته خبرې وسولې په چین کې؟ څومره دغه موضوع راښکاره سوه چې چین واقعا غواړي نږدې سي؟ داسې دقیق خبره ونه شوه، خو مطلب دا ده چې چین په دوه خبرو باندې سخت لیواله دی چې طالبانو سره ځان نږدې کړي. یوه خبره اقتصادي خبره ده، بله خبره امنیتي خبره ده. اقتصادي خبره زمنګ او تاسو د هیواد ځانګړی جیوپولیټیک او جیوکنومیک موقعیت دی، سرشاری زیرمې دي، او په نړیواله کچه باندې د نړیوال بازار انتقال آسیا ته دی چې دلته چین په خپل ځواکمن اقتصاد باندې غواړي چې دا بازار تر خپل کنټرول لاندې ونیسي. د دې بازار کنټرول دلته تقریبا د افغانستان د زیرم باندې پنګونه دا یو مهمه خبره ده. ورته اخوا ته امنیتي مسائل تاسو په جریان کې استئ چې د شرقي ترکستان اسلامي غورځنګ چې یو شمېر د چین حریفان ورته هوا ورکوي، دوی غواړي چې په یو شکل د اشکالو باندې په همدې پنګونو په مټ باندې دغه ستونزې مهارې کړي. نو په دې خاطر باندې طالبانو ته ډیر یو ښه فرصت دی. د چین روابط یا تاثیرات په سیمه باندې طبعا معلومدار ده چې تاثیر لري سیمه په یو شمېر هیوادونو باندې. څومره په دغه ناسته کې فشار پر هغه هیوادونو راوستل سه یا هغه توقع چې د چین نه کېدله د سیمه په کچه باندې ترسره سوه؟ چین خپل مسؤلیت ترسره کړ، مشخص هم دا خبره تکرار کړه، لکه چې مویلې چې دا غونډه د بشري حقوقو بشري مرستو په ارتباط باندې و، د منګه د اړیکو د خو اړیکو د ټینګولو په ارتباط باندې و چې خپل منګه څنګه خپل اړیکې ټینګې کو، خپل منځو کې څنګه تجارت وکړو، څنګه پانګونه وکړو. په هغه پر ارتباط باندې چین خپل ژمنې وکړې، خپل خبرې وې کړې،
خو په پام کې وای چې مونږ هم دغه کار کړی وای، مونږ کچیر په رسمیت پیژندل شوی وای، مونږ کچیر دغه خپل آمادگی خپل نیولې وای، خپل امکانات په پام کې نیولې وای، او خپل دغه ممکنه احتمالي پښتنې ته آمادگی درلودای، مونږ کولای شو چې د تیرو حکومتونو په شان باندې خبر آمد وکړو. نو وخت چې ته په غونډه کې نه یې، ته چې په آشه کې ته څنګه کولای شې چې هلته خپل په ګټه باندې یو کار وکړې؟ خو بیا هم لکه چې دغه وایندانو بیچارهګانو وویل چې بس ښه غونډه وه، نو ښه غونډه وه، ولې د دې غونډې اصلي پرنسپ دا دی چې کله دا غونډه ترسره شي، د دې غونډې ګډونوال لکه وزیر د خارجې یو کانفرانس ورکوي، او دغه کانفرانس په ارتباط باندې هغه جزئیات ولس ته بربنډوي، ورته وایي چې دغه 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 اجراءات وشل. خو چون هلته داسې ښکاره کومه خبره ترسره نه شوه، صرفا ویلې چې مونږ سره نږدې شلو، اړیکې په ارتباط باندې کار وکړه، او په دې باندې کار کو چې افغانستان باید توجه افغانستان ته وشي، ځکه په افغانستان کې کچېرې امنیت و، په سیمه کې امنیت دی، په نړۍ کې امنیت دی، که په افغانستان کې ښه اقتصاد و، په سیمه کې ښه اقتصاد دی، په نړۍ کې ښه اقتصاد دی، نو دغه د افغانستان اهمیت هلته تقریبا یو څه په باندې بحث وشو. خو ښه دا وه چې د افغانستان استازی هلته وای، د استازی هلته خبرې کړې وای، دغه مسایل د خپلو تیرو ژمنو په ارتباط باندې، د شو اجراءاتو په ارتباط باندې په پوره کوردی آباد غرنۍ صاحب مننه کوم. امان صاحب، کومه طرحه چې د سیمې د نړۍ لپاره اسلامي امارات یا موجوده واکمني لري، د ښو روابطو همداراز د اقتصادي راکړې ورکړې په عموم کې هغه روابط چې باید افغانستان ولري، په دغه چین ناسته کې دا مطرح سول، او له مخې څومره دغه طرحې هغه د سیمې هیوادونو ته قناعت ورکړله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې هیلې تاسو ته، لیزه سه د میز میلمنو ته، تخنیکي همکارانو ته، او د تلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته، او د مبارک روزه میاست هم شروع مبارکي وایم ټول ملت ته. د چین جلسه څنګه چې دوست یادوري وکړله، چې موږ خو دا درېیمه ځل ده چې جلسې دایرېږي په ایران کې او په پاکستان کې، اسلامي کانفرانس دوه دفعې وسو او بیا اوس چین کې وسو، دا خو موږ ته ډېره ګټوره ده. امارات اسلامي ته هم ډېر ګټوره ده موضوع، په دې چې دنیا توجه کوي د افغانستان موضوع ته. افغانستان موضوع به چا ته له یاده ونه وځي. په حقیقت کې هغه ناورین چې نن را روان ده، دا نو ډېر پخوانه وو او تر اوسه پورې ادامه لري، او نړیوالو دې کې هیڅ وخت همکاري ونهشي کولی او نه پېژندل. د رسمیت د تا امارات اسلامي د افغانستان دا یو بانی دي، ملت ځورول دي، افغانستان خلک انزوا ته برابري، حکومت انزوا ته برابري، او په ډېر ناچیزو مسایلو باندې دوی بانی نیسي چې هغه مکتب ده او بعضې نور مسایل دي. نو د چین جلسه زموږ په نظر ډېر زیاته ګټوره وه، چې هلته د چین وزیر د خارجه اعلان وکړ چې د افغانستان استقلال تمامیت ارزي بشپړتیا ته موږ احترام لرو، او دا د روسیې وزیر د خارجه هم دا تایید کړله. بل مسایل د اقتصادي دوی ترمنځ باندې کومې هوکړې څه کړي دي، چین او روسیې هم وړاندیزونه کړي افغانستان ته، خو چې په دوی له خیر دغه موضوع مسایل دي کوم وړاندیزونه چې امارات اسلامي ته سوي دي، د ننه کارخانګي خپل سر ته ورسي، مثال دوی په رسمیت وپېژندل شي، نو ټول د مسایل به جوړ شي. د سیمې او نړۍ د رسمیت پېژندنې دپاره د اسلامي امارات توقعات څه دي، یا هغه غوښتنې چې دي، په دغه غوښتنو کې څومره نړیوال یا سیمه دې ته په دغه کانفرانس کې قانع سوه چې له مخې باید وپېژندل سو؟ پېژندل خو باید عریضه څه وخت پېژندل سوي وای، اوس هم ډېر وخت تیر سو. یو مملکت فکر وکړه چې په دې مملکت دنیا کې وجود نه لري، یعنی یو شاګرد په مکتب کې غیر حاضر ده، هر ورځ له هیڅ نه خبر نه ده چې دنیا کې څه خبر ده. اورو موږ چې نن مکتب وازو، خلک لاړه درس ولوسو راغی، اما په وظایفو پوه نه سولو، په مسؤلیتونو پوه نه سو. افغانستان دغسې یو شکل لري، یو شاګرد شکل ځان ته نیولی، جلسات کې اشتراک ولا غیر رسمي راکړو ورکړه موږ نه لرو، پیسې هم بندې دي، موږ څوک نه په رسمیت نه پېژني. امریکا یې دا کوي که څوک افغانستان په رسمیت پېژني، موږ هغه تحریموو، تعدید هغه ټول دنیا ته کوي. کله چې ځان روسو چین ځان رامخته کوي، دلته بیا خپل د امریکا نماینده ځي چین کې خپل سفارت کې کینی، جلسه کې اشتراک نه کوي. تمسخر او رشخند پاکستان وزیر د خارجه په دې جلسه کې کوي، یعنی دا په ملت ډېر بد لګیږي. موږ د رسمیت پیژندلو ته موږ مکمل آماده یو، سوالی ځای صاحب،
یو تخنیکی مسائل دي چې هغه هم باید زر اصلاح شي. وړاندیز مې طالبان ته دا ده، امارت اسلامي رهبري ته هم دا ده چې مکتبونه دې خوشي کړي د نجونو، دې کې مشکل نشته، استاد موجود ده، مکتب موجود ده، هر شی موجود دی، موضوع دی، ایجاب ده، الحمدلله ټول مسلمانان دې په ځان باندې تطبیق کوي او دا کار به پلار و مور پی کوي بدون دې کم فرمان نه. نو خو طبي خبر دغه مکتبونه دغه بانه د اروپایانو او دغه د مځکه لاندې دروغو موږ سره دښمني کوي او یو شی به موږ نقطه باندې نیولی دی او دوی باید موږ سره همکاري وکړي چې موږ دغه کم شی چې کمبود په مکاتبو د شان کړو هغه باید موږ مشکل حل کړو. کوم څه د افغانستان له لوري په دغه کانفرانس کې سیمې او نړۍ ته مخ ته کېښودل سول او لاخونه کوم غوښتنې دوی ته راجی سول چې هغه باید سره یعنی د امارات اسلامي خو همیش همدغه چیغې ولي چې د موږ خاورې نه به هېڅ خاوره تعدید کېږي نه، هېڅ همسایه لرې ملکونه نږدې ملکونه ته لحاظ د امنیت تامین دی لحاظه، او د افغانستان خاوره به هېڅ وخت نه څوک استفاده نه شي کول د ګاونډیانو په مقابل کې. دا تعود اول ورځ نه تر نن ورځې لپاره جلسه کې تیاریږي، همه شمول حکومت همه هر ورځ وایي چې موږ 15 لکه 16 لکه کارمندان د دولت پخواني حکومتونو چې د هر دورې نه پاتې هغه په حکومت کې فعال کوي کار کوي، ښځې نجونې کار کوي په شفاخانو کې، په هغه پاسپورټو شعبه کې، میدان هوایي کې، یعنی هغه زمینه هم نن امارات اسلامي ته نه ده مساعد، هغه بودیجه هم نشته ده چې موږ د ټولو ماشونو دوی ورکولی شي دا یو نوی پرابلم پیدا شوی د امارات اسلامي او د جان ترمن پورې، او هغوی خارجیان هم دغه نقطه د حقوقو د ښځو همه شمول حکومت غواړي، او موږ زه څو واره لیدلي متقي صاحب په کنفرانسونو کې ویل تاسې موږ ته یو نمونه د هغه راکوئ د همه شمول حکومت، یا موږ ته پخواني حکومتونه یو مثال راوړي چې موږ هغه حکومت جوړ کړو. دې که هم جهان چپ ده، نو دې نه معلومیږي دا اوسنۍ جلسې دا ټول بحران د جهاني څخه مخامخ شوی د دریم جګړې ته حتی نږدې دي، که دا موضوع نور هم توده شي دا به اوسي خپل دوستان زده غواړي پیدا کړي. مننه کوم درنو ځونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر الاس سادات صاحب، یو غوښتنه د دغه سیمې د ناستې همغه د همه شمول حکومت رامنځته کیدل دي، دغه شرط ولې نه پوره کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر څه مخکې علیزی صاحب تا ته، امان صاحب ته، غرنی صاحب ته، همکارانو ته او ټولو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. همه شمول زه نه پوهېږم کوم همه شمول، همه شمول دی چې شته وایي، که همه شمول دی موږ ته تعریف کړي، که د دې مقصد له همه شمول دا وي چې د ټولو قومو کسان په حکومت کې وي موږ وینو ستا، که دوی له همه شموله د دوی مقصد دا وي چې ښځې دې په دې حکومت کې وي، د تیر نظام ټولې ښځې په دې اداراتو کې شته، ځینو مانه تاسې ته په ثبوت رسولی شم. که همه شمول د دوی له دې وي چې ټول قومونه دې کې شته، که همه شمول د دوی هغه څه وي چې تیر چارواکي، فاسد چارواکي، دوستم غوندې داسې کسان دوی همه شمول بولي، هاخو همه شمول نه دي. اما دوی وای چې که څوک د همه شمول په چوکاټ کې راغلیم دی هغه ټول د امارت اسلامي غړي دي، د باندې له دې دایرې څوک نشته. دا به صحیح ده په سرپرست کې به یې دی، خو د لاندې رتبو کې ټول هغه پخواني چارواکي، پخواني د ادارې کارکوونکي په ټولو شعبو کې شته. دلته همه شمول خو کوم شي، همه شمول هغه چارواکي چې دوی ته قدر درلود، دوی ته عزت درلود، د دوی په کار وو، هغوی تیارو په کوم چې سریک سو ولاړو. غرنی صاحب له هغې خوا خبره کوي، د ما یوې خبرې ته متوجه سوم، وایي متاسفانه چې د چین په غونډه کې د افغانستان د استازیتوب څوک نه و. غرنی صاحب ته داسې احترامانه وایم چې غرنی صاحب طالب هغه څوک ده چې نړۍ یې له شر او فساده خلاص کړه. طالب ته داسې مه وایه چې طالب د افغانستان استازیتوب نشي کولای، طالب د دې خاورې بچی ده، طالب دې موږ ولس مسیرم پلار ده، کسیرم زوی ده، هنزوله یې مرور ده، طالب عالم ده، العلماء و رسول الانبیاء حدیث نبی علیه السلام ده. طالب ته داسې مه وایه، طالب افتخار راوړ. امان صاحب مخته ډېرو ښو خبرو ته اشاره وکړه، ګورئ په 40 کاله کې په ټول افغانستان کې داسې امن په دا 40 کاله کې خو موږ نه ده لیدلی. اوس مشکل چا جوړ کړی؟ اوس هم امریکا جوړ کړی. ګوره نه، 500 میلیارد ډالر د افغانستان پیسې کنګل دي، چا کنګل کړی؟
دا طالب ما بندي کړي که امریکا را باندې بندي کړي. ګورئ راځئ حقیقت ته فکر وکړو، راځئ دې ته فکر نه کوو. د ښځو حقونه، کوم حق د ښځو، کوم حق، کوم حق چې اسلام ورکړی؟ اسلامي عمارت وایي چې موږ همه شمول رامنځته کړي، نړیوال وایي چې تاسو نه ده کړي. ولس له ګونګ وضعیت سره مخامخ ده، هغوی ته دا مهمه ده چې هېواد یې مشروعیت پیدا کړي، حکومت په رسمیت وپېژندل شي، دوی له دغه وضعیته ووځي. نن باید د چاپ خبره باور وکړي. زه به داسې په اثبات ورته ورسوم. طالب ته مشروعیت ولس ورکړی. څنګه ولس ورکړی؟ دا طالب سي لکه اوس بعضې خلک خبره کوي پاکستانی پنجابی بولي، داسې نه ده. دا موږ ولس ساتلی، د موږ به په کور له پاسه تیارې وې، لکې به ټانګونه وو، موږ به طالب و، به موږ په کور کې وو. موږ داسې نه دي ورته ویلي چې طالب به د باندې وروزه. دا که پاکستانی پنجابی وای ما تر لیس ورنیشي ورته باندې وروزه. دا د موږ ولس زمن بچان پلارونه وو. اوس موږ دا وایو، دوی ته داسې وایو، ګوره همه شمولیت موږ ولس د کور په بمبار، د سر په وینو، په بندیخانو موږ ولس رایه ورکړې. دا ولس موږ را رسولی دی. جته طالب 50 دولته، قدرت، ټانګونه، تیارې، دا ټوله تا سره و. چیرته ولاړې؟ چیرته وتښتې دی؟ ګوره راځئ سترګو ته خاورې نه سره ورشیندو، راځئ حقیقت ته وګورو، راځئ دې ته وګورو، دې ته متوجه سو. نور دې خدای په خاطر بس ته 30 کاله شي ملک په پردو خرڅ کړو. نور یا چې لېغېنځه کې له سارا مه رغېږئ. که چیرته د افغانستان خلک وای د تیارو په کونه پسې به نه وسرېږ، که چیرته د افغانستان خلک وای افغانستان به نه شرماوو، موږ یې په شرمونه وشرمولو. دنیا ته په دنیا کې داسې یو مثال راوښیې چې یو څوک چې په تیارو چې سریخي او هغه دې ولاړ شي پسې تښتي دي. ولې چیرته تښتېدل؟ له چا تښتېدل؟ د طالب له هاتو لغېږې تښتې دي. طالب دې په ډاکټرانو پسې کشاو، طالب دې په ټانګو پسې کشاو. نن یې غېږه خلاص درته ونیوه، ول راسه زما ورور یې خطا سوی بهی، راسه ویښیار سه، راسه نن پوه سه. وګوره جنګي جرمونه ډېر ډېر خلق لري. نن په دې کابل کې موږ شاهدان یو. چا چې دای ویلي چېرته ځې، له کومه رالې؟ دلته د سیمې روابط باندې موږ بحث کوو. سیمه سره پیدا کولی شي ولسونه څومره رول لري د تاسو په نظر د سیمې په روابطو باندې؟ د سیمې روابط چین، د چین په رسمیت نه پېژندلو کې زما په اند د ګټه ده، داسې ګټه ده. چین راولاړېږي، راځي، رسمیت نشته، دلې خارجه وزیرانه غي قراردادونه به وکړه، د میسي آینه کانی دغه کو نور کارونه. یوازې افغانستان ده، یوازې افغانستان ده چې زیرمې د لاندې پاتې دي. دې ته امریکا هم زما په نظر ضرورت لري. داسې اوس چین یو څه ځان رامخته کې خود به خود به د رسمیت پېژندلې غږ دایم کوي. چین راغی، چین کار وکړو. د چین چې اوس دا خبره کوي چې د ښځو حقونه همه شمولیت د چین په نه پېژندلو کې ګټه ده، چې په رسمیت یې ونه پېژندې په دې کې ګټه ده. هلته به رسمیت نه وي، د خپل کار چالان کړی ده، تاوان د امریکا در کې. دې رقابت ته دایم خوشاله ده، امریکا هم دې ته مجبوریت لري. مننه کوم سادات صاحب، له تاسو نه درنول دونکو دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الاس غرنی صاحب، د چین له دغه ناسې څخه توقع چې شي و او نتیجه څه ترلاسه سوه؟ نه تنها د دې غونډې نه، بلکې د هرې غونډې نه توقع بیخي ډېره اوسي. ځکه همدا اوس موږ چې دوستانو وویلې، موږ هیڅ نه لرو. یو مملکت چې په رسمیت نه پیژندل شوی، په یو مملکت کې چې اقتصادي سر په ټپه ولاړ وي، کار په ټپه ولاړ وي، خلک وږي اوسي، دا خو د ټول د دې د نمائندګي کوي چې باید دالته ډېر توقع وجود ولري. موږ په همدې خاطر باندې ما مخکې خبرې وکړې. زما منظور دا نه و چې دا ورور ویلي چې ما ویلي چې دوی نشي کولی. دوی چا پرې نه ښودل، دوی چا پرې نه ښودل، ځکه چې د رسمیت پیژندل شوی نه و. هلته ورته فرصت ورنکړ شو چې خپلې خبرې وکړي. نو زه د هیله مې دا ده چې موږ دلته چې راځو په احساساتو باندې خبرې ونه کړو، د واقعیت له مخې خبرې وکړو. دا زه چې کومې خبرې کومه، زه د یو مسؤلیت، د خپل ایماني او وجداني مسؤلیت له مخې کوم. زه هم کولی شم چې دا ورور غوندې وایم چې نه، هر څه جوړ دي. دا ګټه نه رسوي، دا نه طالب ته ګټه رسوي، نه ولس ته ګټه رسوي، او نه کوم مشکل حلېږي. زه وایم چې په طور د مثال همه شموله حکومت همدا اوس دغه اوسنی وزیر د معارف په عوض چې یو مسلکي سړی، په یو کارپوه سړی، د معارف په اصولو باندې صحیح دی، دا ورور به ښه صحیح دیني عالم وي. ولې د تعلیم او تربیې دا خو ځان ته بل مسلک دی، دا بله خبره ده. همدا اوس چې ته په دغه خپل په مسلک باندې ښه پوهېږي، ښه استدلال کولی شي، اما په تعلیم تربیه کې د تعلیم خبره مسلکي سړی کار کولی شي، هغه لاندې چارواکي نه. دنه باید ځان تیر نکو. دا چې وایي ګڼ شمېر حکومت، موږ نه غواړو چې یو مفسد فاسد د راشي بیرته شامل شي.
دلته اکثرا د طالب یاران دوستان فقط باندې باندې ولاده پلانې داسې و فلانې نه مونږ نه غواړو چې دوستم درېشي احمد درېشي محمود دلته په افغانستان کې ډېر مسلکي خلک شته ما موږ وړه زم که راشم خو دغه سې سرنوشت بلرم لکه دا نور تعریف چې نړۍ او سیمه نن له مشموله څخه لري چې چین په غونډه کې هم دغه غوښتنه وسوه څه شي دغه همدغه اوس نړۍ هم درته وایي چې د طالب پرته همدا اوس دغه ملا صاحب چې د تعلیم تربیې په وزارت ناست دی دغه کار دغه وړتیا نه لري دا صحیح دی په مثلا ډېر ښه قاضي کیدی شي د وزیر د اوقافو کیدی شي د بل بخش کیدی شي مګر وزارت تعلیم تربیې د وزارت تعلیم تربیې یو مسلکي سړی غواړي دغه مسلکي سړی تعلیم یې کړی که افغانستان کې نه وي د بل ځای نه در وغوښتل شي یا مثلا په معدن په حساب باندې منګه اوس دنیا هم دې ته پوه شوی دی سیاسي نه هم ورته وایي چې طالب وروره طالب صحیح دی دغه څوک چې دلته وزیر تعلیم تربیه کیږي دغه د نظام مخالف سړی به نه وي په هیڅ صورت علاقمند نه دی چې دا نظام دې خدای ناخواسته ونړي ځکه دا نظام اوس تقریبا آخرین مورچل دی من هیڅ څوک نه غواړي چې نظام ته دې خدای ناخواسته تاوان ورسیږي خو نظام په دې غوښتلی کیږي چې غښتلي اشخاص مسلکي اشخاص په کارپو اشخاص هغه اشخاص چې لاسونه پاک وسي دا خلک په افغانستان کې کم نه دي چې ورور طالب ورور چې فقط هم د غزیم او زه په هر څه باندې پوهېږم دا صحیح نه دی زه همدا وایم چې مسلکي خلک را وغواړل شي هغه غوښتل شي یو مسلکي سړی دلته تعین کړه ځکه هغه د عبدالرحمن خان په وخت کې هم دغه انجبزن چې و د زر چوبشکن کار یې کوو دا چې زر نفر پخواني کارمندان هلته اوسي هیڅ ګټه نه لري یو نفر چې په راس د کار کې اوسي په دغه مسلکي وزارتونو کې اوسي دلته تا هم مشمول جوړیږي هم ته په غونډه کې چې زه ورته استدلال کوي چې وروره دغه وزیر د تعلیم تربیه وزیر د معدن وزیر د مثلا تجارت دغه خلک چې مسلکي خلک دي دغه هم طالب دی هم مسلکي سړی دی را به سو د زلمی خلیلزاد سفر ته پاکستان ته د څه دپاره زلمی خلیلزاد پاکستان ته راغلی دا غونډه خو دوه ورځنۍ غونډه ده دا دومه غونډه ده چې دوی غواړي چې په سیمه کې په نړۍ کې د امنیت دپاره یو پراخ امنیت په ارتباط باندې بحث وکړي په خواشنۍ سره خلیلزاد بیا هم دغه لوبه پیل کړې ده هغه پرونۍ لوبه هم ناکامه لوبه وه او دا لوبه بیا شروع کړې ده او مشخص عمران خان سره مو کتل وزیر د خارجې سره مو کتل خو دغه د پوځ نه مشر سره کتلې د اندېښنې وړ وو ځکه همدغه عین خبره چې نور خلک یې د پوځ مشر هم وویل یو خواته یې وویل چې طالب افغانستان کې باید امنیت ته توجه وشي بل خواته یې وویل چې طالبان هغه ژمنې چې کړي هغه یو هم پوره کړي نه دي خو اوس ګوري دلته پاکستان عیناً دوه مخي چلند کوي یو خواته خلکو ورته وایي چې راځي کومک وکړي بل خوا ورته وایي چې دغه مرستې نه دي کړي دا کیدای شي چې په مستقیمو خبرو کې دلته اوس معلومیږي چې یو شمېر کارونه چې نه کېږي د دوی په کې لاس شته ده د دوی اشخاص او افراد په کلاس غرنۍ صاحب کراسم د زلمی خلیلزاد موقف ته موقف د دې اجابهي چې باید د افغانستان په تړاو دغه سیو سفر ولري د دې پخوانی موقف ته په کتو سره هم دا اوس د هیڅ موقف نه لري اما دا چې پرونه د امریکا په ګټه باندې ښه کارونه تر سره کړ د امریکا په ګټه باندې هر څه چې امریکا وکړل هغه تر سره کړ اوس یې بیا وړاندې کړی دی اوس نو اندېښنه دا ده چې خدای مکړه چې اوس دلته اوس د غوسنی نظام ته نور کوم ستونزې پیدا نه کی په مشخصه توګه د چې د باجوا سره خبرې کړې دي او د دوی خبرې هغه ټول جزئیات بربند شوي نه دي دا خپل د اندېښنې وړ خبره ده دې خبرو ته باید طالبان ورونه متوجه شي غرنۍ صاحب اندېښنې څه شي دي چې تاسو ویل باید له نظامي چارواکو سره د نوې کتلای نه د نظامي چارواکو سره کتلی وای مګر تاسو دغه د خبرو محتوا ته متوجه شي د ویل چې د افغانستان کې امنیت باید راشي افغانستان سره باید کومک وشي خو طالبان هم هغه کارونه نه دي کړی چې موږ چې دنیا ورته ویلی وو موږ په غونډه کې ورته ویلی دي هغه تر څه پورې آماده نه دي خبرو ته ګوري دا په خپل هم په اصطلاح کړل دي هم ریبل دي په دې ارتباط باندې طالبان ورونه باید دې ته توجه وکړي همدا اوس کله چې دغه خلک دغه غونډه ته خلک راځي زه دا څه نه وایم خبرې شوې دي د دې خبرو په ارتباط خپل ځان ته متوجه شي چې دلته اوس د ما مسؤلیت څنګه ده عین همدغه لوبه چې پرون شوې ده نن بیا خلیلزاد راځي اته د دې احتمال شته چې بیا ورته یو بل نقش ورکړ شي په همدې ارتباط ځکه دا ډېره مهمه غونډه وه
دا دوهمه د په اصطلاح د گفتمان غونډه وه د ټولو اوولس هیوادونو پکې استازو پکې ګډون وکړ د روسیې د چین د امریکې په ګډون باندې بنا دغه غونډه هم کېدای شو دغه کېدای شي چې دې ارتباط باندې په سیمه کې او په نړۍ کې خپل تاثیر ولري. غرنی صاحب، له حقوقي اړخ نه په اوس وخت کې زلمی خلیلزاد ته دغسې سفر څنګه ده؟ حقوقي اړخ فقط د پرونی هغه دی موقف دی او د پرونی اجراعات دي. دغه پرونی اجراعات چې کړي دي دلته دنیا په باندې پوه شوی، د امریکا پوه شوی دی چې دا په سیمه کې پیژنګلوي لري، په سیمه کې خلک پیژني، هم امریکا پیژني، هم افغانستان پیژني، هم سیمه پیژني. بنان دغه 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 مهمه غونډه د پاره باید د انتخاب کړي. یعنی کله چې د موقف تغییر کوي توماس فیز د پر ځای راځي، اوس دوی دا درک کړل چې زلمی خلیلزاد کامیاب مامور و. یو شمیر خلک ورته وایي چې دا ډېر ناکامه مامور و، ولې په دې غونډه کې د ګډون د دغه توماس فیز نه هم پورته ګډون دی، پورته موقف دی. ځکه دغه جلسه په ډېره لوړه سطح باندې جوړ شوی دا کانفرنس، او په دې کې د خلیلزاد ګډون او هغه مشخص د عمران خان سره جلا خبرې، د قریشي سره جلا خبرې، او په ځانګړې توګه د باجوا سره خبرې، او هغه باندې په مشخصه توګه په امنیتي مسایلو باندې بحث کول، دا په خپله یو ډېر لوړ موقف دی د سړي دپاره. او بیا دپاره د دوم ځل دپاره د دوم پروګرام په اصطلاح پیل دی، نو په دې خاطر باندې هم د افغانستان ولس دپاره، هم د افغانستان طالبانو دپاره، هم سیاسینو دپاره دا خبره د ماکس او تعمق وړ دی چې باید په دې ارتباط باندې دوی باید متوجه اوسي. کله چې زلمی خلیلزاد راځي پاکستان ته له باجوا سره ګوري، هدف یې دا دی چې د افغانستان او اسلام آباد پر اړیکو خبرې وکړي. کوم ډول اړیکې دوی غواړي د افغانستان او پاکستان؟ دای خو افغانستان دای اوس په دې باندې خبرې په دې باندې پوه شوی دی چې یعنی کچیرې ما باجوا سره خبرې وکړې، معنی دا چې افغانستان سره مې خبرې وکړې. که دغه مطلب د دې خبرې کچیرې د افغانستان په ارتباط وي، موږ په بار بار سره ویلي دي چې افغانستان کې یو نظام وجود لري، یو حکومت وجود لري. که هر څوک راځي اوس تاسو وګورئ، پرون هم دغه دولت د پامه وغورځول شو، او نن هم کچیرې د دې دولت په استازیتوب یا د قریشي سره څوک خبرې کوي یا د عمران خان سره خبرې کوي یا باجوا سره خبرې کوي، دا منصفانه نه دی. دا د افغانستان د خلکو او د افغانستان د نظام او طالبانو په تاوان یو خبره ده. کچیر دوی غواړي چې په افغانستان کې د طالب د کې دی شي چې مثلا په همدې ارتباط باندې درې اړخیزه ناسته شوی وای، یو نفر د نماینده د طالبانو راغلی وای، ګوره چې پنون دا کار ونه شو، دوه کې غونډې وشوي، یو طرفه وشوي، دولت پکې برخه نه درلوده، بل اخر په هغه برخلیک باندې واوښته. او کنن هم خدای مکړه بیا هم دغه سي دا هرڅه د دغه وخت شي، اوس تخپل ستونزې لري، تخپل ستونزې د هالیکا بیا راشه د افغانستان کور دی آباد غرنۍ صاحب، او که د افغانستان په ارتباط بحث کوي، افغانستان نماینده دولت نه نفر راوغواړه، هغه د امنیتي مسؤلین لري، په هغه ارتباط باندې وزیر دفاع لري، وزیر داخله لري، وزیر رئیس د امنیت لري، دا ولې ته د پامه غورځي، ولې د دې په نمایندګي باندې بل چا سره خبرې کور دی آباد. درنولدونکو دمالرو بیر ترا ګرځو، بیا هم خیر الاس امان سیب، تاسو د زلمی خلیلزاد را تاک پاکستان ته والته دوا عنوان ورکه، یو دا چې د افغانستان پر وضعیت غږی، ګبل دا چې د پاکستان او د افغانستان پر اړیکو، دغه دوا موارد څومره راجی کیږي زلمی خلیلزاد ته واغم بیا د پاکستان سره باید خبرې وسی؟ منګه فعلی شرایط دنیا ته وګورو، نړۍ مشکلات ته وګورو، نن زه به کوم افغانستان یو بانه ده، نن افغانستان په کیسه کې څوک نه دی او نه ضرورت ورته لري. که درلود د اتوم یا سعودي پر اسناد پېژندلی وای، او څنګه چې غرنی صاحب ویل دوی باید مستقیم راغلي او د حکومت سره خبرې کړې وای. خلیلزاد اتلس میاشتې طالبانو رهبری سره په دوه کېناسه مانن کابل کې نسو کېناستلی، کوم خاص تقاضاګانې کړې درلودې. خیر، دا موضوع نه ده، اصلا موضوع د پاکستان او د خود خپل امریکا ده، ولی که خاص مشخص نظامی غړی د امریکا راغلی وای، دلته د پاکستان ملکی حکومت د سوال اندراتو روسانو ته ګوری جریان د جنگ د اوکراین کې عمران خان دعوت سو مسکو ته، او مسکو کې ورته مشخص سوالونه ورته واچول سو د میز په سر، هغه ته ده مثبت جوابونه ورکړل.
او آرام راغی هغه سوال نه چی شی و چې د بیرته ځواب تاسو کوم موضوع ده منګه وس تقریبا د د د دریم جګړه کې منګ روانې سو نړیوال دریم جګړه کې سو مال منګه نو په دې خاطر پاکستان یو اټومي مملکت ده او څنګه هند څنګه چین ده څنګه خپل روسیا دا وټرونه ډیر نږدې دي سره پاکستان د شانخای د غړې ده پاکستان به د روسان د خپل اطمینان ورکړی وای آیا ما سره که امریکا سره آیا ما سره که غرب سره که موږ یې نو بیا دغه موضوع به مشخصه کېده کنه اما عمران خان ورته مثبت جواب ورکړ په دې خاطر دغه نه غواړي څهغه خپله براعظم د آسیا دی اور لمبې لاندې راسي او نه غوتو چې روسان دې خواته بیا جګړه کې داخل کړي عمران خان هوښیاري وکړله مثبت جواب یې ورکړ روسانو ته چې موږ په دې جنګ کې او په دې ناورین کې د تاسو باندې اگر اوس امریکایانو یا اقتصادي هغه در باندې بندیزونه لګولي نه بندیز رد کړ او نه د اوکراین جنگ تایید کړ یا رد کړ د تعرض وګڼه بلال امریکا او اروپایانو عمران خان نه خواهش وکړ چې ته دا موضوع موږ سره تایید کړه همې وګڼه د تعرض د روسانو په اوکراین باندې هم د موږ تحریمونه تایید کړه دوی ویل زه چا غلام نه یم دا چا عمر ومنم غرته جواب ورکړ دا یو موضوع امزبان پارلمان کې ته پرابلم جوړ شو چې عمران خان برطرف شي خلیلزاد ځان ور ساجل با جوا سره کینی او د افغانستان پاک له افغانستان څخه خبر تر راغلی حالت خبرې کوي د جنګان د مکتب خطر راغلی خدا خو موږ تاسو شرماوره خبر د دروغ ده اقتصادي مشکل لري نو ټول ملل متحد سره نه کېږي با جوا روز رشي سره پاکستان سره کینی چین جلسه هم تقریبا نمایشي د افغانستان پاک له ځګړم زمو دوستانو خوخه برداشت سیاسي تر کوم ساده څوک کولای شي څوک یې مانی څوک یې نه مانی زما شخصي برداشت دا ده نه په دې منطقه کې افغانستان باندې ده دوی خپل اهداف ته رسیږي او موږ دریم جګړه د نړیوال جګړه دنیا سره کومه ده چې دوی غواړي ځان ورته ورسي او نن که کانفرنس جوړیږي تاسو په نظر باندې هدف دا ده چې موضوع د افغانستان باندې جوړی ده هلته د خپل د آسیا ګورې ایران پکې وو ګورې پاکستان خپل پکې وو هند پکې وو تاجکستان ترکمنستان قرغزستان ازبکستان دا ټول پکې شمول دي جلسه کې په شمول د روس گاونډیان د افغانستان د داور کا دلته حکومت موږ درې ملک اټومي ملکونه ډیر قوي لري ساغه هند چین دا پاسیا کې او په پاکستان دا ګوري ادي خبر موږ نه دا منطقه افغانستان خو باندې د باندې په خاطر کو دوی وای چې موږ متحدین ځان د راجذبو دلته امریکا شوک پیدا کړي او که چېرته روسان بل نفر رالیږلی امریکا پاکستان ته مسؤول نفر رالیږلی و بیا ویل خلیلزاد راول په دې چې هغه افغانی ده حتمن د افغانستان د سولې په ارتباط باندې اتلس میاشتې جرګه د مخته بوتلله اوس یې راولږه باجوا ته د مکتوب سره د امریکا نه څه باید وکړي د عمران خان پاک له باندې هغه غواړي چې پاکستان بیرته خپل پخواني متحدات سره ودرېږي او پاکستان نن په دوه لومو کې بند ده د چین نه قرضاره ده امریکا سره نظامی تړون لري او دلته دریمه جګړه د دنیا روانه ده عملا دا زمنګ ځانونه تیر ورده بل خبر ده نن اروپا په کاتی برابر ده روسان تمام سلاګان دی امریکا د کوریا شمالي د ماده باشته زړه درجه لري اټومي زړه جنگ ده چین د مکمل آماده ده پاکستان د آماده ده هند د آماده ده هم بحری هم هوایی خپل امریکا آماده ده انګلیس آماده ده فرانسا آماده ده جرمنی اته ماده چې تاسو ته مثال او غټه سالګار هم لري د اوس تیاری 15 تیاری 15 سره ورک جرمنی ته روسیې ته نږدې ده ګوره دا زرمه جګړه کې موږ روانې سو موږ ځانونه تیراوړو اصلا راغله پاکستان د جزا ورکې ستاول روس سره دا کار وکړ یا د ولید اروپا کم شوار څوک یې تایید نه امان صاحب اوس سوال دا چې ولې بیا عنوان د افغانستان ورکی ګوره دا په خاطر دی چې ګوره څوک چې چا دښمن ګوره د څو چې چا دښمن سره تلاش ورکړي د فتن هغه نه غواړي چې افشا کړي تر څو موضوع یو طرفه نسی د څو وخت مکه ابتدا د تعرض د روسانو د اجال د ریکا وڅ تجاوز وکړ په هغه باندې اوکراین تجاوز نه کړم د خپل د روسانو دفاع کولو په خاطر د خپل د نسل دفاع په خاطر په اوکراین سره نه وتل او پولاین هغه د فلاین د دیوال په دیوال د روسانو سره او ډیر قوي مملکت د اقتصادي لحاظ هغه په دویمه جګړه کې ډېر شاکاریګانې کړي دي فلاین نه چاونه سونی ولا ګوره دویمه جګړه کې ټول هم جرمني سره جنگیدل هم شوروي تا سره جنگیدل فلاین دوی چا متحد نو ول دوار سره جنگیدل خپل وطن هو ساته هغه ته رئیس جمهور د روسیې مسکس راوغوته سفیر او وزیر خارجه ته
وزارت خارجه د روسي له خوا وویل چې ته دریځ موږ ته معلوم کړه، بے طرفه یې یا که اوخاته غرب سره که موږ سره، یعنی دا خو هر څوک خپل دښمن مکه له مکه معلوموي. دا خو ابر قدرتو جنگ ده، اوس خو سول جنگ روان ده، اما دا جنگ به وزي زه فکر کوم. یو خو د پاکستان او د امریکې خپل ترمنځ هغه تشویشونه چې دوی باید رافه کړي په هغه زه خبرې نه کوم. دلته د افغانستان او د سیمې موضوع د نړۍ سره روابط دي، دغسې چې ځینې هیوادونه غواړي د افغانستان په سطح لابي وکړي، دغه څومره مناسب ده؟ دا ګوره، دا خو بیخي دا خو غیر انساني کار ده چې موږ غواړي جرسک اجازه د خبرو نه راکوي، موږ غواړي عکس موږ سره څوک نه اخلي، پردې شاته خبرې راتیریږي، بېرته راوځي چې موږ د افغانستان په هکله باندې خبرې کړي. ښه، دغه نتیجې جلسه تاسو ما ته ووایي. ما مخکې تاسو ته خپل اول سوال کې وویلې، نتیجه یو وانه هم دا وه چې روس او چین وویلې چې تمامت درځي د افغانستان موږ ته احترام لرو او اقتصادي غواړي ورکړو لکه سره شروع، او شاته قریشي صاحب ولاړ د خاندي ویدو کې وګوره. ولې خاندي؟ دا څه معنا ورکوي؟ دا مسخره توب ده، یعنی په افغانستان باندې ګوره. سفیر د وزیر د خارجه د افغانستان د سفیر د وزیر خارجه د چین سره ولاړ ده، او خاص نماینده د امارات اسلامي یعنی رسمي سفیر نه ده په چین ته زماري بيسوي. دوی دواړه سره خبرې کوي، قریشي شاته وانه خاندي. بل د وزیر د خارجه د روسي ته وایي په انګلیسي باندې د افغانستان موضوع بيخي سړي کړي، زه خبرې پرې دي افغانستان نشته کې دا موضوع. زه به دا ویډیو کو څوک پروسي زه به پیږي ژورنالیزم دا موضوع ته شي کې دا برته اور ولېګم، او په انګلیسي خو ټول پیږي دا ویډیو پیدا کې ناشته دي مشخص دي خپل مابین کې ناشته. حال ته ویل سوي د قریشي له خوا چې د افغانستان پر موضوع یعنی د اوس دی وخت بس، یعنی اوس وخت نه زو د افغانستان موضوع موږ سړي کړی یا سنور دا موضوع پرې دی. دا په دې معنی برداشتونه زما دادي دا یو بانه ده، اما اصلا دوی خپل نور هدف لري. د درېمې جګړې امادګي دوستان ځان پیدا کوي، څوک دوست ده څوک دښمن ده. له پاکستان سره باید د روابطو حدود څه وي؟ پاکستان روابط لکه څنګه چې موږ ګاونډیان سره لرو، لکه ایران سره، لکه تاجکستان سره، ازبکستان سره، روس سره، امریکا سره، استرالیا سره، فرانسه، انګلیس، هر څوک څه وي ګاونډی ګاونډی ده، اما صاحب د کور خو نشي کېدلی ګاونډی د سړي. دا صلاحیت باید دوی ونه لري. او زه په وړاندیز کوم وزارت خارجه د افغانستان ته سمې سفیر ته دلته راوغواړي زار دي کې څه شخصي ناست دی خوښه که په افغانستان کې بند کړه نورې، او قریشي ته هم خواهش کوم چې نور د افغانستان هغه د عذر زاري چاته نه کوي موږ په خاطر، ویل مور په مریضي ګران سولو 50 کاله تا لاسه موږ اور اخیستی ده، او هلته ځې خلته عذرونه کوي زه سره کومک ناورین ده. ته څه کار لرې ما ناورین سره؟ که موږ ډوډۍ راکړه هغه نه معلوم شو ټول دنیا ته تا زه غلم کومک را لېږله بس نه نور مړه نه ورشکان. زه په امارات اسلامي باندې غوزم په کورنیو چارو خارجه وزارت باندې غږ کوم چې دغه موضوع دې حل کړي، چې ملت آرام ځای ما خاص نه ده، دا د هر وګړي د افغانستان خاص ده. دا زه اورم، ما ته وایي وینم وینم تبصری دي، په ډکسي کې تبصره ده، په دکان کې تبصره ده، په مسجد کې تبصری دي، وروره په منظور نه راوځو تبصری دي. دا په دې خاطر دا اواز چې څورو د ملت قضا ده چې سفیر د پاکستان او غړي زاره رسمي سفیر وزارت د خارجه ده څو نور شخصي ناس په افغانستان کې باندې کوم مختلفو خلکو سره د ایتا وظیفه نه ده. بل خبره دا ده چې وزیر د خارجه د افغانستان په اړه د نور حق نه لري، بس یو د بدو د بدري دی کفایت کې کور د بازو د لوی وطندار می مسلمان می گاونډای می سر چی درې د پیټه قزاقان او کړو چې کفایت کې پس د افغانستان نو ماخله کور دی. بعد سعادت صاحب نن د سیمي وادونو ته څه کول په کار دي چې په دا ډول غونډو کې یا کچیر د بلې واد سره کې د افغانستان په تړاو باید څه ډول دوی همدردي وکړي؟ اتلس میاشتې خلیزات له طالبانو سره ناستې وکړې، په دمه باندې کې بیاری وکټول چین ته به ولاړ، کله به هند ته ولاړ، کله به پاکستان ته راغی. دا یې هغه خپل شکست پټاوه چې موږ خو غواړي غواړو له دنیا سره دنیا ته وښیو چې موږ څنګه ووځو له افغانستانه، څه وکړو، څنګه ولاړ شو. اوس د ده راتګ د ما په ګمان کومه خبره چې نوې پېښه شوې ده چې د نجونو مکتبونه دي، د نجونو مکتب باندې زه خبره کوم چې دا بند شوي دي په څه خاطر. اوس امریکا غواړي چې له دې کیسه یوه لویه قضیه جوړه کړي، دا مکتب به یا سبا خلاصېدو یا بله ورځ، خو امریکایان غواړي چې بندې کړي، په دې باندې بندوي.
خلیزات را لیگی پاکستان ته دلته خلکو ته تر پام دا ور کوي چې طالبان خو د پاکستان لاس پوچی دي، نو موږ هلته خبره وکړه دلته مکتبونه خلاص کړو طالب، بلکې دای نه ده، دا خو څوک نه وایي طالب به په پاکستان کې تپی، خو یوازنی دا موږ نه ردوو چې طالب به د مجبوري په وخت کې په پاکستان کې شپې نه تېرولې یا بې زخمي په پاکستان کې نه تده کوي کو. لیکن په دې باندې سړی پاکستانی پنجافۍ نه شي جوړ کېدل، راځي واقعیتو ته سره ور وګورو. که وګورئ یوازنی طالب د پاکستان دښمني ښه در کړي، ګورئ د بولدک مثال مو ښه مثال لرو چې له دوی سره سره کم برخورد وکړو، د ازغن تار مثال مو ښه مثالونه لرو. نظر نه دا وړاندې شول چې بل هیواد ته باید د دې اجازه ورنکړل شي چې هغه د افغانستان په استازیتوب خبرې وکړي. دلته افغانستان خپله واکمني لري، دغه موضوع څومره درک سوی؟ دا په موږ اړه نه لري، د یو څوک په پاکستان کې غږېږي که په هند کې، دا کېدی دا کېدی په افغانستان ته هېڅ په موږ اثر نه لري. غږېږي دې که په پاکستان کې غږېږي که په هند کې غږېږي، دا نه افغانانو ته مثبت پیغام ورکولی شي نه منفي پیغام ورکولی شي. دلته ذهنونه د خلکو دی اړوي، دا شیطانان دي، شیطان داسې شیطانان دي، دا زور شیطانان دي چې دلته افغانانو ته تر ذهن دا ورکوي چې دا خو هغه د پاکستان کې مو خبره وکړه طالب څوک ده، طالب د دې خاورې په دې طالب په دې خاوره داسې قرباني ورکړې دي چې موږ یې له صحابه ور آباد مثال نه لرو. طالب هغه څوک ده، یوازنی طالب ده چې دا خاوره پیژني، یوازنی طالب ده چې په دې خاوره مین ده، په ډالر مین نه ده، په قدرت مین نه ده. زلمی خلیلزاد راځي پاکستان د افغانستان پر وضعیت غږیږي له قمرالدین باجوا سره، دغه موضوع څومره تاثیرات کولی شي په افغانستان؟ دا ډیر عمیق تاثیر له هغو نګار لري د خلکو له ذهنو له نګاهې لري. لیکن په سیاسي حال باندې په دې باندې چې هغه که دوی واقعي داسې وکړ هېڅ معنی هم نه لري، هېڅ حیثیت هم نه لري. ګورئ دوی چې خپله غونډه په قطر کې چې درلوده چې له مکتبو وروسته یې لغوه کړه، ورې به ورسره کېنستلي وو. طالب ته به یې ویلي په څه خاطر دې بند کړی که واقعیت غواړې؟ له طالبه چې پوښتنه وکړه، غوښتنه ځینې وکړه چې وسړیه دا خو دې له ما سره ویلي چې دا مکتبونه اعلان دې وکړو، د مکتبو خبره ورسره وکړه. دا خلک خبره ولې نه ورسره کوي؟ په طالب وپوښته، طالب څه درته وایي؟ ګوره زما په نظر، زه دا وایم طالب مکتب ته اجازه ورکوي، خو هغه مکتب نه لکه مخکې شو، هغه ګنج نه چې دوی ګنج نه جوړ کړی وو، چې هلک نجلۍ به بغل په بغل سره ناست وو. موږ مسلمانان یو، موږ افغانان یو، دا له دې چې د غټه کیسه یې جن جوړه کړې ده. راسه ویې پوښته، په کابل کې جلا دي، په افغانستان کې نجونې و هلکان جلا دي په مکتبونو کې؟ پخوا جلا نه وو، ګوره په مطلق کې موږ زه مثالونه لرم. امان صاحب یاره سره تایید کې دا خلق ټول اوري، ټول افغانان اوري، په یوه چوکۍ به هلک ناست وو، په بل بنجلۍ ناست وو، ګډ به سره ناست وو پوهنتونو کې. سادات صاحب، نن د سیمې په دغه غونډه کې مهمه غوښتنه دا وه چې باید حقوق خلکو ته ورکړل شي، د ښځو حقوق باید مراد شي، او دا پاتو میاشت کې هم دا غوښتنه ډېره ښه خبره ده. حقوق طالب نقص کړي که امریکا، آیا افغان ښځې ته ګوره، یاره زه یو واقعیتو ته وګورو، افغان ښځه هغه د ما کور ته چې به راکړې، د ما ښځه چې د اطرافو ښځه به د پسپو داړله، هغه ښځه وه بشر و که حیوان و، د هغې ښځې چې به د پړمی پسپو ورچیرو، هغه چې به دې له کوره راوویسته د باندې او کور به دې وربمبار کړو، حال دا ده په هغوی کې به طالب هم نه و. سلسل مثالونه په هر ولایت کې درلرم. دا د حقوقو تخطي، بشر له حقوقو تخطي تا کړي که طالب کړي؟ یو مثال د طالب د تخطي راوښی کړې ده، تا په زرهاو تخطي به در وښیم. راځئ سترګې نور په سترګو ته خاورې نه سره وشیندو، راځئ واقعیتو ته وګورو. حقوق کوم طالب چې کوم حقوق ورکوي؟ ګوره طالب ته به زه دومره جدي وایم، دومره تیز به درته وایم، تاسې راځئ چې ورشو. د طالب ته تر ما له مخکې چا ورته وویل کوم حق سي اسلام و، کوم حق سي د قرآن و، کوم حق سي افغاني و؟ داسې زور داسې طالب دې موږ ګوره راسره کښېني، ورسره کېنستای سو، خبره ورسره کړو. و دا پخواني زورواکي نه دي، د بل غلامان نه دي، د امریکا تر لاس لاندې نه دي، مستقل دي. له قرآنه ما شوه چې قرآن شی ورته بند کړي دي، نور چې هر څه حق ده، دا به دا راسره مني لکه یوه دواده. کور دي آباد. سادات صاحب، امان صاحب او غرنی صاحب، درنولدونکو څه چې مو واورېدل د میلمنو نظر و، موږ د هر چا نظر ته احترام لرو. تر راتلونکي پروګرامه پورې مو په الله سپارم، خوشحاله شي به لیدلو مو مننه.